دا والے سر جی دا ورته پېب نیو مو ګورې ورته بالکل بزی مارے به ورته وینځه کم خلک چې وای کنه سر جی وای چې زمنګ او کار کې د دې په کار کې د شپې ورځې پرخت نو هغه کسانو ته دای به مجرم مخامخ شو چرته چیلنج به وکړو د کیمرې پسترګا او چې ټایم هم وي او کم ځای کې هم وي ډېر خلک وای ګل رحمان استاد سره چیلنج کو کم یو کس تر مخامخ چې آیا زور سره چیلنج کوم تابعدار یو ورته 24 غنټې جی دا بڼو ټایپ کې ډیزاین دی دا خلک ډېر زیات خوښي سر دا څومره زبردست کریټیویټی بس سر چیتا کمرا کې ملاست او بس دې ته ګور بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم تاسو زما سره یو ځل بیا ګل رحمان 3D پینټ سوالای نه تر ثواب دی او په کوم ځای کې چې دوی د لاسو مهارت خو خپل آرټ خو خپل کمال چې دی وخی نو ال د اکثر مونږ راغواړي وراشه تاسو دنیا ته وخی یقینا دا د داد ورلد او دا د دې معاشره صحیح هنرمند دی دوی له حوصله افزایی زمونږ فرض ده نو نن په بنیر کې دوی یو کور باندې 3D پینټینګ کړی دی دا کور به تاسو ته خیمه د دوی نمبر به در کومه که تاسو غواړی چې ستاسو اجرا ستاسو کور د دوی رنګ کې نو رابطه سره کولی شئ یو ځل بیا مخامخ شو ماشاءالله ورسته روزه دی په لاس کې نگار راځي سر جی بس تاسو یو جهان مننه کوم چې دومره روزه په خپل مونږ لې رالې کیمرامین صاحب ډیره زیاته شکریا دا کوم مننه او بس سر جی دا خو پیل دی کې خو ورځ د ورځ نوې نوې ډیزاینونه راځي نوې نوې طریقې راځي او بس دا کار دی تاسو په کیمرې په سترګو مینوالو ته ښایي ان شاء الله زه دا ویم کنه کله چې مونږ اولنی پروګرام کو بیا دویم کو دریم کو نن زما په خیال زموږ سلورم دی نو ستاسو په دې کار کې ماشاءالله ډیر زبردست میچورټی راغلی ده بس بالکل سر جی دا خو نوې نوې ډیزاینونه کو نوې نوې تبدیلیانې راولو چې مینوالو ته یو خوایو چې مینوال یې وګوري دا چا جوړ دا سر جی دا مونږ جوړ کړل لري خپل جی دې ټایم څومره اغستې دی خو سر جی ټوټل یو نیمه ګنټه اغستې جی نو دا تاسو د نت نه ډاونلوډ کو کنه په دې ذهن کې مو ډایرکټ مو پکار نه جی نه نه بس دا زمونږ ذهن کې جی اوان دې نه تاسو پیغام ورکې چې تاسو جوړ ونی دي مرغې دي خولا بری دي پکې سر جی وبری پکې کشته را پکې باتی ری پکې داغه پکې دې کمرو ته لار راغلی دي او جی ها بس دا خپل یو ائیډیا جنگو کنه جی او جی تاسو وینئ جی دوی هغه کار بدر ته خیمه خو دې کور ته چې څنګه دنه انټر شي نو دا اول نظر بده په دې لګي ډېر بهترین آرټ دی دا او په دې کې ډېر غټ پیغام دی هغه پیغام باندې تاسو خپل وای چې څه پیغام دی او ډېر زبردست یو شاهکار به ورته زه وایم بهرحال دن نه ځو چې نور وښیو چې څه دي دا تاسو تاسو یې نه جی دا برنډه ده نو دوی په دوی کې دا یو کار دی که نه چې دوی د کمرې په دیوالونه مختلف انداز دغه کې بیا به رسیل چت په بل اندازي برنده په بل اندازې ګل رحمان صاحب ماشاءالله یار دا کور والا خو به ډېر خوشحالي زه ته چې ګورم خوشحالیږم ګلونه دي بعضې خلک دا وایي که نه چې تاسو ساده پینټ هم کوي او جی او ساده پینټ خو هم سر کوو او چې کم څنګه خلک غواړي یک کشان کوو پالش او پینټ او چې په کور کې څه قسمه کاري سر جی امن کوو دې روغې برنډې ته نه سونه ټایم یار سر جی دیکھو ٹوٹل یو دا خود سے نہیں کنا سر دے تا منگڑو بے پر مر کو بیا ما جون لگو بدری لا سا بیا بی تولا سا کلر لگو دے بدا گو پرنسس پا کر جی دے برنڈے سال میں اگستی جی ہاں جی سید رازی جی کمرے تے بدن نزول بے بدا کمرہ خیو اول پدی کیتا سوی نے ندل تے ہم دا دو مخ دیوالو نہ چدی او بل دا مخامخ دا تا سوی نے دا دا زان لیو قصه دا اول ته ځان لیو قصه دا داسې دی سر جی دی ته خو بڼې ویل شي او جی دا بڼو ټایپ کې ډیزاین دی دا خلک ډېر زیات خوښي سر دا ولې خوښي بس دا داسې سر خلکا غونته کړي نظر ته ښه راځي که نه جی او جی دا جی تاسو دا بڼې جوړې کړلې مطلب لومبې دا په پینسل باندې دا نه جی نه نه سر دا ډایرکټ دا غټې بڼې ته دې ته مونږ صرف پچاک معمولی غونته کې نقشه اچولې ده جی او دا مونږ ډایرکټ کړی دي او دا دی دیوال باندې داسې دی دا خو بس 3D ڈیزاین دی جی او جی او دا ټول 3D ڈیزاین دی بس دا شوی نه جی دا یو کمره شو زه اکثر د دوی په دې پروګراماتو کې وایم زما اوس دا کمره خوښه شوه خو چې زه بلې کمرې ته ځم بیا مې هغه خوښوي په اخرې چې کمه راځي مې د ټولو نه ډېره خوښوي اوس بلې کمرې ته ځو تاسو به یې ګورئ دا بله کمره ده نو دا اوس بدل ده تاسو وینئ دا اوس بل شان لوک دی دلته دا لوک دی سایډ ته مخامخ دواړو سایډونو ته ګلاب دی دې څومره ټایم اغستري جی سر جی بس دا دی به تقریبا دی پینټر نه به یو
دو گھنٹے بعد یہ ٹوٹل دیوال اغستے دی تریڑے نہ بغیر جی او دا گلان شو منس کے دا شین کار باندې کار شو دا غبره کار شو دی تقریبا دا گھنٹہ یونی ما اغستے سر او دا بیا ماشاءاللہ دا ډیر سوبر لوکته دا سو نه جی ډیر سوبر لوکته جی منس کے گل دے او دے سائیڈ تو دے سائیڈ تے ډیر بہترین زبردست پینٹ شو کمرو کے لگا تیار دے چی بلپونه پکنیشته چی دار انا بیا بے نورم فن کو ارال منګه با خپل دغه کوشش کو دروازه با کولاو ساتو او رنا د 10 انچ ما ته ډیر سوبر پینټ ښکاری با تاسو وینئ سیلینګ دوی د ټولو کمرو یو شان کړی دی چت چې دی د ټولو کمرو دا په چت څه دی جی بس دا خو وریازو ډیزاین دی کنه ستوري دی اسمان دا وریازو ټایپک دی جی دا اوس مونږ بلې کمرې ته رالو ماشاء اللہ ماشاء اللہ دل تو خطا سوئی نے شنی اب چی دیا گا پدیزے کی پدیزے کی را بے دل دی دشنی اب باہر رہو تیری گا نا آو جی آو دا ابشار ٹائپ دی جی ابشار را بے دلی ماشاء اللہ سمر زبردست تا سوئی نے جی دا ابشار دے ونی دی مرغے دی دا پاسا پہ وریزی دی اسمان دی تا سمر زبردست کریٹیویٹی بس سر چیتا کمرہ کی ملاس تے بس دے تو گورن خون بدر گئی تا سودا سائیڈ چوی نے دم بل بل دیوال دے جی بس دا ار کمرہ کے لس کمرے لس کمروں کے ار یو دیوال جدا جدا رے سر چہ دا چا ہر زم نکاری ہر زم نڈیری ہر یو دیوال بولا مختلف مختلف سر رہو ان شاء اللہ خدا جی بل کمرے ترالو دا اس ماشاء اللہ بل ڈیزائن دا بگی اگ ڈیزائن دے پکم ڈیزائن چ دوی ماشاء اللہ ای جخلی پردہ دا پردہ نو پردہ دا دا پردہ دا دوی ډیر زیاته زیاته بلکې زما دا خیال لږ دا پردہ ته رښتلی تاسو دا او جی سرجی دا لکه دا سمنه پینټران دی سمنه تریډیانو والا دی دا پردہ سرجی ما خپل یو ائیډیا جنگول و دا ډم به زمون شروع شی و چې دا پردہ سو لکه دا کم مالکان چی کنه دا چې مونږ جوړه کو دی چاته تصویر لګی هغه ورته سوابی وال دی روستری نو دا ډم به سرجی دا پردہ ډم به ما دا کړی و سر او چلوم بیت دا ټول پینټرانو کې سردا پردړم به ما چا اس کړي وا اوس خو جوړي ارسو اوس خو ارسو جوړي بالکل جی حاجی دا کمرې خلصتي خو مونږ به د یو سورالو د اوس بلې کمرې درالو دا زما پخپل دا خوښ شوې دي دا ډیزاین چې شدوی جوړ کړل دا زما خوښ شوې دي بیا دې سایت ته بل دینو دا دره ته وای دا سدي سر جی بس دا خون 3D رکھا نا دیکھ تتیاں جوڑ شوی گولان پکی جوڑ شوی دی او دا منس کے پکی غٹ گل جوڑ شوی دی دا بالکل ٹی وی آنا غور کئی سر لک ور کئی دا دیوال ڈیر زبردست راغلے دی ڈیر خستہ راغلے سر بالکل دا ڈیر خکولے ستاسم سر دا دیوال ڈیر بے اورٹ ما ڈیر خوش جی بالکل سر دی سائیڈ تا کو گورو جی نا دی سائیڈ تا مخا بیا بل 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 یو ڈیزائن دی ماشاءاللہ نو دا ڈیر خکولے خکاری زیو تا پوستا سو نکو مجی اہم دی اکثر معشومان سر اوبئی گنا وہ چنگی یا نور سی نور کو پہلے کی خام خواب خرابی ابو سر دا خرابی نہ جی سر ابو ابو سرا چسی اپ کی نہیں گنا سر 14-15 سال بولے زماری وارنٹی اور کو نہ با خرابی کی ان شاء اللہ چسی اپ کی نہیں سر اوپر پہ اچھے ون زیری اس مسئلہ بنا کئی سر دے سو نہ گارنٹی یا دوی سر جی چسی اپ کی نہیں من بولے 14-15 سال کی زماری وارنٹی اور کو 14-15 سال کی اس ہم نے کی سو نہ وارنٹی 14-15 سال وارنٹی جی سیب جسیب پکی نہیں کنا دسیب خو دسر زمواری نہ ورکم سر دسیب علاج نشترے کپنے والا موی چھ دسر سیب زمواری نہ ورکے امنگ اخپل غریبانان خلق یو سر جی دا کپنے والا منگ توی چھ پدی روٹین بانے چلی گئی تا شکور ہے جی زو دوی دوی دا دی خپل کار ورنٹی ورکی 15 سال دو بو وی وارٹر پروپ تی نگور دی ور تا پای اپنی سی دا والے سر جی دا ور تا پیپ نیو مو گورے ور تا دی کمراوا مینوالو تو خواہے بالکل بس مارے پہ ورتا وین زما او دا کم خلک دی وای گنا سر جی وای چې زمنګ او کار کې د دې په کار کې د شپې ورځې پرخته نو هغه کسان ته دای به مجرا مخامخ شو چرته چیلنج به وکړو د کیمرې پسترګا او چې څه ټایم و کم ځای کې و ما کچت وین زی کدی والو نه وین زی قسم وین زی د دې په بالکل ګارانټي ورکوم کم کسان چې وای چې زمنګ او داغي کار کې د شپې او د ورځې پرخته هغه کس ته امرا مخامخ شو کار کا در سرنی زبدل کار در کوم د میډیا په مخ مخ په چیلنج کو ک تیار یو ورته ډیر خلک وی ګل رحمان استاد سره چیلنج کو کم یو کس تر مخ مخ چې آیا زور سره چیلنج کوم تابعدار یو ورته 24 غنټه جی صحیح دی جی جی دا پروگرام تا شو کتو اکثر ما ته خلک وی د دې خلکو لته ول راځي نه دوی لز زکر اعظم دوی ما زکر اغواړي چې دا دوی کم کار کی کنه
دا یقینا چې دا کمال کار دی نو دوی اپریسیشن او ملاتړ او سلب ځای زه بار بار وایم چې وخت بدل دی او یو لفظ استعمالوم ګلوبلایزیشن دا خلک د دې وخت سره روان دی تاسو وینئ 3 ڈی پینٹ د دور یو غټ ټیکنالوژي دا هغه دوی کار کی یقینا چې سړی وته حیران شي دا دوی چې کم کار کی دا د حیرانې دو دی خپل نمبر اوس وای چې تا اوموې په خپل باندې په کم نمبر رابطو کیو په سکرین بم سر جی زمون نمبر 0315 14 39 514 په دې زمون واتس اپ هم دی کال پم کولای شي ان شاء الله چې دا چا هر ځای کې کاری کم ځای کې می ځان بدر رسو چې پاکستان په کم ګټ کې می ان شاء الله زول ادا دور کوم تاسو ته ما دا ګل رحمان 3 ڈی پینٹ والا چې دی دا ډیر د ادوار خلک دی دوی سره په دې نمبر رابطه وکړئ که تاسو غواړئ چې ستاسو کور یا ستاسو حجره دې هم په 3 ڈی پینټ شي ډېره مننه.